بسم اللہ الرحمن الرحیم. زماد یوٹیوب قدرمندو مشرانو کشرانو فیندو میندو نوتور سرو السلام علیکم. نن ډیر مهم یو خبره تاسو سره شریکول غواړم. ډیر روزنه مې وی چې یاره د زړه بڑا صبح سم خو ټایم نه ملوي. دو داسې ده چې زه اکثر شپې چې کله آفس نه ځم او په لاره ګورم ځای په ځای مختلف سٹاپونو کی مختلف سڑکونو پغاڑا چکم دے سو کچرتا مرمنا والاڑی دچا خو دچا مور دچا کور والا نکا زنانا چے زگورم یا وازی یا معشوم ور سرائی یا ور سر چکم دے مشر خزا ور سرائی. نو ز اکثر گورم سپیشلی دے گاڑو کی چکم خلق ناس دی اغی سر گاڑے نجدی ادرائی یا کہ اگئی اخوا پیدل روان شی نو دا ور سرا گاڑے ہم سلو سپیڈ کے ور سرا ور سرا ور سرا شیشہ کلاو کی اگئی تگوری زنانو تا او اشارے ور تا کئی چکین ہے. او مقصد آدھا چھے ہر یو آغا زنانا چھے کم پا فٹ پاد بنے والاڑی یا دا دا چاخ پل پر دی انتظار کئی یا گوری چھے چرتا ٹیکسی راشی آگا کی کینم چرتا رکشہ راشی آگا کی کینم سوک بکور تروانی سوک بچرتا دفتر تروانی سوک با دچا دا پارا ولاڑی سوک رشتہ دار بے راضی یا ور سرا بے کور یا سکی خو دا دی خبر احساس بالکل چا سرا نہیں. او سپیشلی زگور ما چے کم دا گارڈ والا خلق دی او آغی دے تا پا دے نیت ادری گی چے کی دی شی دے ما سرا کینی. او حیرانتیا خبر دا دا چې بورډ سٹاپ سرم دا کسی ما تخکاری اسلامی کالج سٹاپ سرم دا غری شلمان پارک امرات دا غخکاری خیبر پارک امرات دا غخکاری حیات آباد فیسری والا موڑ بند سڑک یا پی ڈی اے مین سڑک فیس سکس چکم مین سڑک دا یا دن چکم سڑکوں نے تلی دی مارکیٹوں نے دا التم دا غا تماشا چکم دا ٹھول ارز دا غا تماشا چکم دے لگ اخکارا ار سڑے گوری ہو شریف خلق دی بس اگئی چیو گوری اگئی پوشو چی دا حرام زادہ چھے کم دے دا گاڑی کی چھے کم ناس دے دا چھے کم خپل خور مور نہ پی جنی نو دا پا کم نیت دی پسے موٹر رو رو روان کڑے دا یا آگئی نلغو دے مخ کے لاتشی موٹر رو درائی شیشہ کی گوری چھے آگئی پیدل را روانی دی زنانا نو دے چھے کم دے آگئی تا چھے کم دے دا قسم خلقو تا صرف دا وینا کول وارما چھے خپل خور مور لگ زین کے را والے کم چھے کور کے تاسو ناس دا عزت مند دا او آدم چا لور دا دا چا خور دا ساسو با خور بھی سا مور بھی چرتا ٹول تپا یو نظر مگو رہے. او دا کار آغا خلق کئی چاچے تربیت دلگانو کی شوی یا بڑوگانو کی شوی یا دا اغی مشارانو حرامو پیسی گٹے لی یا چرتا شوڑے ماری کڑی نو اغی پخپل عزت نہ دی نہ بل چا عزت بندے بس پوئے گی او اغی سر بددی خبر س احساسی ز دے قسمہ بے غیرت دا دلگان دا دا میسج ور کول واڑم چ دا وگر مکافات عمل دا تے چ پردی خور مور سر دا عمل کئی کم تے چ ور سر ودری گی تا خور مور سر مخ کنے دا کار کولی شی. نو اللہ نو یری گئے خپل شرم حیا خپل مشرانو چ کم دا اغی عزت وساتے دا خپل چ کم کور کم تو سری ناستی دا غی حیا شرم مخ درا والے او دی سیز نہ تاسو وڑ ہے اپ دی چے لکا دا دا قدرت قانون دا چے تسکے جس کرے اب ریبی نو مہربانی کوے لگ زان کی غیرت پیدا کے او دا کار مکوے لگ شرم کے ولی چے تاسو چے سکار کوے التن تیری کے تاسو نمبر پلیٹم خلق نوٹ کئی تاسو ویڈیوم جوڑائی او سبا چے کم دے دا ویڈیو وائرل کولیم شیا خلق نو دا سے چل دا چی لگ شرم و حیا نہ کار والے او پختانہ چی کم دی کانا پختانہ خو دیر غیر و غیرت مند خلق دی او پختانہ سر دا شے بالکل خن لگی مکوے دا سے شے دا تاسو دا لاس نی سما منت در تکوم خاص در تکوم چی کم دی سنگا چی خپل مور و خور خد تا گورے دا سے دا بل سڑی خور و مور خد حیام ساتا او ضروری نہ دا چی ہر یو ازانانا چی کم پا فٹ پات ولاڑی استاسو پا خیال کی با اکا رنگ بدکارا بھئی یا چکم دے لاسی پرسی چوڑ بھئی ٹولت پا یو نظر مو کر شرم ہو کے اور لگ حیا ہو کے.